دا خو ښکاره خبره ده، د ثبوتونو سره ده. بالکل موږ له ښځې پیدا یو، د ښځې په وجود کې جوړ شوي یو، د ښځې شیدې مو 2.5 کاله رودلې دي، په ډېر مینه یې زموږ پرورش کړی دی، په ډېر مینه یې موږ جوړ کړي یو، زموږ ساتنه ډېره په مینه له مینې یې موږ جوړ کړي یو. یعنې بل داسې هستي په دې دنیا کې نشته د انسان په شکل کې، د وجود په شکل کې بې لکه ښځه. نو زه دا وایم چې د ښځې له وجود سره کام پرستو مشرانو، سپین ږیرو، د جرګو مرکو خلکو، د منبر سړي، پوهانو، لیکوالانو، شاعرانو ټولو جفا کړې ده. ټولو دا وجود چې دی، دا وجود ته ارزښت نه دی ورکړی. په دنیا کې یو کتاب هم د ښځې پر وجود نه دی لیکل شوی. په دنیا کې یو کتاب هم په مور نه دی لیکل شوی. د مور په وجود تر نن پورې چا شعر نه دی لیکلی، چا یوه مقاله نه ده لیکلې، چا یو باب نه دی لیکلی، یو مضمون ته د مور نوم نه دی ورکول شوی. ټول پښتانه قوم اجتماعي د ښځې وجود تر خاورو لاندې کړی دی، د ښځې وجود نه مني. که هغه پوه دی، که لیکوال دی، که د منبر سړی دی، که شاعر دی، که ادب دی، که سیاستدان دی، که کام پرسته دی، ټولو د ښځې وجود نه دی منلی، نه مني. اوس هم ښځه نه مني چې تر څو پورې پښتانه قام ښځه نه یې منلې، تر هغه پورې په پښتانه کې اتحاد اتفاق ناممکنه دی. نر چې ده، نر ښځې جوړ کړی دی. ونه نر چا جوړ کړی؟ ښځې جوړ د کړی، ښځې په وجود کې جوړ شوی جوړیږي، د ښځې له وجوده پیدا کیږي، د ښځې په تي باندې 2.5 کاله ژبه ږدي، شیدې روي، بیا دی لویږي، ځوانیږي، سړی کیږي. بالکل نر چا جوړ کړی؟ نر ښځې جوړ کړی. نو نر چې ښځې جوړ کړی دی، بیا د ښځې وجود ولې نه مني؟ الله جوړ کړی، ثواب یې ورته ښځه کړی. بابا اول خالق خو د ټول کائنات الله دی. بالکل الله دی، خو دا خو ښکاره خبره ده چې نر د ښځې له وجوده پیدا کیږي. که دا ثواب نه وای نو به نرم نه و. دا خدای دی، دا منافقت دی، بالکل دا نمک حرامي ده، بالکل نمک حرامي، دا بغاوت دی د ښځې له وجوده چې د ښځې په وجود کې جوړ شوی. نه میاشتې 10 میاشتې د ښځې په وجود کې تېرې کړي دي، بیا د ښځې له وجوده پیدا شوی. 3-4 ښځې درته ناست وي، هغه شاهدان دي. که په هسپتال کې پیدا شوی، د هسپتال عمله یې شاهده ده چې ته د ښځې له وجوده راوتلی. بیا دې 2.5 کاله د ښځې شیدې رودلې دي، بیا د ښځې وجود نه منې. څنګه نه منې؟ خو ته چې د ښځې وجود نه منې، په دنیا کې هېڅ هم نه منې. نو چې نر د ښځې وجود تسلیم نه کړي، نو زما دا ایمان دی، د پاک رب حکمونه هم نه مني. نو ښځه خو داسې، ښځه خو مخامخ ښکاره ټوله دنیا پر شاهده ده، اسمانونه او مځکې پر شاهده دي چې نر ښځې پیدا کړی، د ښځې په وجود کې جوړ شوی دی، د ښځې په شیدو باندې رالوی شوی دی. 2.5 کاله د ښځې پر تی باندې ژبه یې ښه ده، د دې له وجوده څنګه منکرېږي؟ نه منکرېده نشته دی. اوس ته پښتنو ته یا انسانانو ته څه پیغام ورکوې؟ یوه خبره دا ده چې زما ویډیو اکثره لوی غټي، اوس په اشاره باندې خو پښتون نه پوهېږي. ته اشاره ورته وکړې او دی پوه شي. پښتون ته چې 10 ساعته ویډیو جوړه کړې هم لا دی یو ګټه نه شوی ځینې اخیستلی. بالکل پښتون د چاو خبرو ته توجه نه ورکوي. پښتون انسانان صرف نظر ګرځوي، نظر اندازه کوي. هغه خبرې چې د ده ژوند جوړوي، چې د ده مستقبل جوړوي، د ده راتلونکی جوړوي، هغه خلک نه اوري او پالتو خلک اوري. بالکل چې فساد پکې جوړوي، چې دوه سره جنګوي، فتنه او فساد، شیطانت، پښتون ډېر په توجه اوري. شکنځلې ډېر په توجه اوري، بدبختۍ اوري. چې کام جوړوي هغه خلک نه اوري، چې کام یو کوي هغه خلک نه اوري، چې د مور وجود باندې مني هغه نه اوري، چې د ښځې ارزښت باندې مني هغه ورته بیانوي هغه نه اوري. اوس چې زه راولاړ شم چې د ښځې بې عزتي کوم، ټولې اوري. بالکل چې د یو انسان بې عزتي کوم، ټولې اوري. بالکل چې یو انسان بې عزته کوم، هغه خبره، هغه ویډیو ټول شري. چې د انسان د وجود احترام بیانوم، نه اوري څوک، نه شري. نو زما ویډیوګانې چې دی څه اوږدې دي، زما هره خبره د انسانیت لپاره ده، زه هره خبره د محبت لپاره کوم. زه په پښتانه قام کې مینه را ژوندی کوم. زه د فساد سړی نه یم، زه شیطان سړی نه یم چې ښځه میړه سره وجنګوم، ورور سره وجنګوم، تربور سره وجنګوم. زه په ټولو کې مینه را ژوندی کوم. زه د مینې سړی یم، زما پیغام هم مینه ده. او وخت به ثابتوي، چې واقعي جمال د مینې سړی و، د انسان دوستي سړی و، د انسانیت لپاره ژوند کړی دی. بالکل مهرباني.